سبحان الله بعض مولیان نن سبا پیدا شوي دي وی سندرې څه دي حلالې دي د روح بیزاره وي دا چې د سړي غم ډېر شي او ټپت به واوري نو غم یې څه شي غم یې وي لږ هلکه شي حالانکې د غم د هلکه کېدو لاره کومه ده قرآن دی الله په قرآن کې ذکر کړي ښه اوس یو سړی دی خبرې به صفا کوو یو سړی دی مسافر دی او د کلي نه لرې دی او قرضې پې هم دي او ښځه ورته هم یادېږي او بچي ورته هم یادېږي او د پردي ملک هغه مشکلاتو کې ګیر شوی دی او ده ځان ته مصرې ولګولې چې راشه د شپې ویده کېدو نه مخکې به یو دوه کرښه مصرې واوړه ښه دوی څه وایي په دې غزلو کې او په ټپو کې کله به راځي او کله به درځم او زما جنازې له به راشي خو زه به نه یم او زما د قبر سر ته به ولاړې خو زه به نه یم او توره لوپټه او سره لوپټه او سرې شونډې او سپین مخ د دوی دا خبرې که نه اوس ما ته دا ووایي رښتیا د دې سره غم کمیږي زیاتېږي ده چې د سرې شونډې او د سپین مخ یې ده خو اوس د ښځه مخې ته شوه اوس بلکل صبر نشي کولی ته به مې وینې که زه به دې وینم او که به راشي قبر له او که نه غم یې ښه ډېر شو چې دا اخر به زه د خپله ښځه وینم او که نه دا خو لا ښه سړی دی چې د ښځې سوچ کوي اکثر د دې غزلو او ټپې چې څوک اوري هغه پردو جنکو سوچ کوي ښه او چې کله ته قرآن ته کېناستې غمونه دې ډېر شوي دي او رالی قرآن دی کولاو کو په خوږ اواز کې امن یجیب المضطر اذا دعا هغه څوک دی الله وایي چې یو غمځپلی ورته چغه ووایي هغه ول هغه دعا قبوله کړي او ته لاس اوچت کړه الله زما دعا قبوله کړه یا الله زما دا غمونه ختم کړه یا الله ما کلي ته بوله یا الله ما زما د بچو حفاظت وکړه زما د ښځې وکړه سبحان الله ځمکې او د اسمان فرق دی ځمکې او د اسمان فرق دی منی دا خبره ما سره کوي دا د بېدینو یوه لار دا د غم د کمولو ټپې غزلې سندرې دویمه لارې د څه ده نشه هغې نشه چې دی وکړي مال تباه شو دین لاړو عزت تباه شو بدن خراب شو په شرمونو وشرمېد او مسله حل شوه حل نه شوه څه شوه ډېره شوه ځکه چې اوس دی په نشو راوړېدو نو اوس مخکې کېدی شي چې دی بچو ته رسېدلی وی لږ وختي پیسې جمع کړه اوس به هغه پیسې دی به څه لګوي اوس په نشو لګوي نو الله سبحانه وتعالی دې زموږ د زړونه په قرآن سره مطمئن کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې به مشکل راغی څه چل به یې کوو مونځ به یې وکړو د الله سره رابطه جوړه کړه کوم رب په لاس کې چې د زړونه دي هغه دې زړونو ته سکون ورکولی شي که ته ترې وغواړې دا د غزلو او ټپو سره نه کېږي د غزلو او ټپو کار نه دی ازو به ورته ناست دا بس ورته ناست جاړي ورته به چېرته د الله کتاب ته دې جړلي د انډیا فلم ته به ناست جاړي به شرمېدلی وایي دغه کس پکې مړ شو او د انګریزانو فلم ته به ناست جاړي به او ډرامې ته به ناست جاړي به تا وایي چېرته درس کې جړلي چېرته د جمعې خطبې ته دې جړلي چېرته قرآن د اورېدو په وخت کې دې جړلي چېرته د مور پلار نصیحت ته به یې دومره اثر کړی دی چې جړلي نن تر ډمانو ته کېناستې او په ژړا شوې ټپو ته ته جاړې او غزلو ته ته جاړې ځان مه خرڅوئ د ډمانو په لاسونو باندې ګورئ ځان مه خرڅوئ تاسو درانه خلک یې تاسو اوچت خلک یې تاسو له الله ښکلی عقل درکړی د خپل عقل شیطان له او ډمانو له په لاس کې مه ورکوه هلته شیطان څه ووي وایي زه به د آدم په بچو باندې قابو راولم ویلي دي که نه دي ویلي شیطان ته څنګه قابو کوي داسې خو نه چې شیطان لاس راولي او په ته یې کیري ته ونیسي خو د دې ډم په لار په ته یې قابو کړي که نه د زینا په لار یې ته قابو کړي د غلا په لار یې ته قابو کړي د دوکو دړاکو په لار یې ته قابو کړي ځان ته اوچت سړی ته دروند سړی ځان ډمانو له شیطان له بېدینو له په لاس کې مه ورکوه
الحمدلله زمونږ دین واضح دی، زمونږ لار صفا ده، مونږ ته الله د غمونو د ختمېدو لارې ښوولي دي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم راته ښوولي دي، د خوشحالۍ لارې راته ښوولي دي، هر څه مونږ سره شته دي. و دا مشکل د هغه چا دی چې څوک ترې خبر نه وي. ایسېده که نه؟